د بخون کی او مهربان خدای په نامه د ژوندون تلویزیون قدرمن لیدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیا هم زموږ ولایتي خبرونه ده د ننګرهار ولایت د ګوشتي په ولسوالۍ کې یو. نننۍ خبرونه هم په داسې یوه ځای باندې ده چې دلته د خانانو کور دی، خانۍ ده. د مومندو قوم خو تقریبا په ننګرهار کې څو ولسوالۍ دی، اوس هم هغه یوه ځای ته راغلي یو چې یوه لویه خانۍ ده یا یوه وړه کنکۍ پاچاهي. هلته د ننګرهار په ولایت کې د څو ولسوالیو د مومندو د قوم په اصطلاح هغه مرکزي د غونډو د ناستو او د جرګو ځای دی. دغه خانان د پخوانه خانان وو، اوس یې لمسیان او اولادونه هلته پاتې دي. دا عیسا فردوس خان نومېد چې دلته په دغه سیمه کې ژوند کاوه او دغه قوم یې لر و بر چې اپله مومند پراته دي او دلته پراته دي، دا یې ټول په یوه اتفاق او اتحاد و. یو ښه قوي قومي جوړښت یې درلود. د انګریزانو په وخت کې دې خلکو ډېرې قربانۍ ورکړې، د هغو سره یې ډېرې جګړې کړې، ځکه دا هغه سیمه وه چې دلته به انګریزان کومک لکرکشي که په کابل او جلال آباد، نو د مومندو د علاقې نه به تېری دلته خرابې پېښولې، دوی مخې ته درېدل. نو نننۍ خپرونه هم ټوله په همدې ځای باندې ده چې دا خانۍ د کومه ځای شروع شوې ده. خو دو خلکو یو لوی ابتکار کړی. موږ په افغانستان کې په مختلفو سیمو کې داسې خانان او پیسهداران لرو چې څوک د پخوانه وو، څوک اوسني خانان شوي، په میلیونونو ډالر لري، ولې د قوم نه لرې شوي دي، مرکز ته تللي یا اروپا ته تللي یا دوبۍ ته تللي. دا خلک دلته اوسي، اولادونه یې، زامن یې د دې قوم سره په سپیرو خاورو کې کښېني. که څه هم دلته ځمکې جایدادونه خلک وایي ډېر پیدا کړي دي، یا یې په رضا یا یې په زور. دا به هم په دې خپرونه کې پوښتنه دي کړو چې د دمره جایدادونه دي کومه کله، پلار یې په څه شي باندې خان شو، او د دمره هستي دي کومه کله چې دمره ودانۍ ډېر نه جوړې کړي. وایي دلته دمره درباري ځای دی، د ارګ نه لوی دی، ښې مهمانخانې لري. دلته هر وخت د قومونو جرګې کېږي، د مومندو د قوم، د نورو قومونو دلته چې کومه یوه پېښه کېږي نو بیا دلته سره راغونډېږي. د مختلفو خلکو دپاره یې دلته مهمانخانې جوړې کړي، ښه پارکونه یې جوړ کړي دي. بیا یې برسیره یو لوی باغ جوړ کړی چې په سلګونو جریب ځمکه یې د مختلفو ونو چې میوادارې ونې دي چې پخوا په ننګرهار کې نه وې، اوس یې راوړې دلته ایښې دي. هغه به هم په دې خپرونه کې درښیو. او یو زوی باندې اوس خلکو نوم دوام ناکامورا ایښی دی، وایي دا ډېر د وطن ته خدمت کا. خدمت یې دا دی چې دغه دښتې آبادې کې او خلکو ته یوه نمونه راوړله چې اوس نور خلک هم دیدی دی لیدلو نه چې باغونه یې ویني. اوس باغونه یې دي که چیرې دغه باغونه په ټوله منطقه ګوشته په دې ډاګو کې جوړ شي، د خرما وري، پسته وري، نو دغه سیمه به ډېره آباده شي. بله مهمه خبر دا ده چې دغه مرز دلته د موږ اردو پولیس ورونه پراته دي، خو بیا هم دغه مرز د مومند ساتلی دی. په دې ساحه کې ښه امنیت دی. خو د ټولو برخو به دلته نن په دې خپرونه کې غږیږو. نو هیله لرو د دې خپرونې تر پایه پورې راسره مل واوسئ. کلی ورستم خیر خیر بچان خیلی کرم مهربانی. نوم خوبه دی آیسا بتمر دی کنه؟ او بتمر مومن، بتمر مومن در پرایدین صاحب خان او در غزوی ما مشه غزوی خلق وای دیر ابتکارات انده کلی دی، دیر میمان خانه و اجری و باغداری نوی سیستم باغداری دی جور کلی دی. دلتا چیز را غلم کلا او دا ساحه دیر زیتا وچه و او بود دیر کم بوتو، نو ما داسې یو تصمیم ونیو چې دلته باید زه باغداري وکړم. که څه هم کورنۍ ما سره په دې کې ډېره موافق نه وه، ځکه هغه وایي دلته اوبه کمه ده، خاوره نشته دی، اوبه نشته دی. باغداري خو دا دوه مهم شیونه چې باید دایي بیا سړی باغداري وکړي.
د دې سره سره ما ډیر زیات غټ خطر په ځان باندې واغسته او دا کار مې په خپل سر شروع کړ. د ډریپ اریګیشن سیستم نه مې دلته استفاده وکړله، نو هغه خدای کول چې هغه سیستم کامیاب شو. اوس راسه کورنۍ هم په دې کې موافق ده او هغوی هم خوشحاله شول په دې کار باندې. ښه، دا دوام ناکامرا نوم خو یې درباندې کوي په همدې خاطر چې ته کار کې زحمت وباسي وایي د کارګرو څخه خپله بیل وایي. هو، دلته په واقعیت سره زه د کاریګرو سره یو ځای دلته کار کوم، دا په دې خاطر چې هغوی هم کار لږ ښه تشویق شي او په دې خاطر خپله دلته کار کوم چې دا زموږ نور ولس د دې نه یو الهام واخلي چې ته وګوره د ده وسم کیږي، وظیفې مو ته پیدا کیدای شي او بیا هم لګیا دی په پټي کې کار کوي یا باغ جوړوي. نو د دې ولس خدای شته زما چې کله دا کار شروع کړی د دې نه وروسته ډېرو خلکو د باغ سره لیوالتیا پیدا کړې. اوس حتی که موسسه دلته راشي او نوملیکنه کوي نو دومره نومونه ولیکي چې هغه وچ دې ټول ته موږ باغونه نه شو رسولی چې ټول ته باغونه وکړو. اوس خو دلته چې ګورو نامه خدای یو ډېر اوږد سالون غوندې یا صوفه غوندې معلومېږي او دومره کټونه دي په لسهاو کټونه دي. دا اوس مهمانخانه ده، حجره ده، پوهنتون دی، مکتب دی، څه شی دي؟ ها، دلته ته خو اوس راغلې ستړی مې ستومانه ته بچې اوس کې بیا به د خیره وګرځو. دا داسې په یو ساعت دوه ساعتو کې کتلې هم نه شي دا ټول باغونه، نو ته دمه سازه که انشاءالله بیا به وګرځو ټول ساحې به وګورو بیا ته باغ او بیا ته مرغداری ټول ځایونه به ته وښیم ټول ځایونه. خان صاحب، لومړی خو به د دغو کټونو په اړه باندې وغږیږو. نام خدا ډېره اوږده حجره ده که سوپه ورته وایي. دغه کټونه دلته جلال آباد کې خصوصا تاسو چې دلته ایښي دي د سلو نه یا د دوه سوو نه زیات وي دلته مخامختې خواته معلومېږي. دا د څه دپاره؟ مثلا دا د غونډو دپاره، سیاسي غونډو، قومي غونډو، جرګو، مرکو دپاره که مېلمانه مار وختونه ډېر زیات وي. کټونه خو په ټوله کې زموږ د ننګرهار او د مومندو فرهنګ دی چې مېلمه دپاره دلته په برنډو کې اچول کېږي، په کوټو کې په دې کې ناسته پاسته هم کوي او په دې کې که د شپې د خوا اوده کېږي هم په همدې کټو کې اوده کېږي. دلته په دې کټو کې زموږ غټې غټې غونډې هم کېږي، قومي غونډې کېږي، اکثره قومي غونډې کېږي. که حکومتي غونډې بیا هغې کې اکثره موږ چوکیو نه استفاده کوو. بل دلته خو دا یوه مهمانخانه نه معلومېږي بران ډېر دلته هم کورونه دي که نه؟ دا ټولې حجرې دي. دلته زموږ کور یو تقریبا څلور نیم جریبه کې کور دی. زموږ فامیل هم ډېر غټ دی، زموږ لس ترونه دي، ټول سره شریک اوسېږو. په څنګ کې بیا دلته زموږ درې څلور حجرې هم جوړې کړې دي چې ځینې د زموږ د قوم د خلکو دپاره دي، د دې ولسوالۍ د خلکو دپاره، چې او ځینې چې د کابل نه کوم مېلمانه راځي بارۍ مېلمه دپاره هم بیل ځای دی او د وطني مېلمه دپاره هم بیل ځایونه ساز کړي. دغه ټوپک چې دلته په دیوالو باندې راویزان دي، دا څه سمبول دی؟ پخواني ټوپک دي د څه دپاره میښي دي یا مثلا د جنګو یو تاریخ دی؟ دا په دو کې څه رانغښتې دي؟ دې ټوپکو کې خو لوی تاریخ پروت دی. دا خو موږ ته د نیکونو نه پاتې دي او د دې تاریخ د انګریزانو سره په دې ټوپکو باندې جهاد شوی دی. نو دا موږ د یو تاریخ په شکل باندې دلته ساتلی دي چې سبا زموږ نوسي زموږ زامن هم د هغوی د دې ټوپکو تاریخ ته معلوم وي او د دې نه یو الهام اخلي چې موږ یو وخت کې مومن داسې قوم او داسې مشران یې لرل چې په دې ټوپکو باندې انګریزان د دې وطن نه شړلي. مېلمانه هره ورځ لرئ؟ مثلا قومي یا نور د نور ځایو خلک هم راځي، جرګو مرکو ته راځي؟ دلته د ډیورند د کرښې نه اخوا ته خو پخوا به قومونه، دا خو ټول یو قوم دی، مومن قوم اخوا دی او دې خوا ته پروت دی. اوس وخت کې چې پاکستان حکومت راغلی هلته قبایلو ته، نو د مومندو سره زموږ دې خوا مومن اخوا مومن دا لار بنده شوې ده، تګ راتګ بند شوی دی. نو دلته تقریبا د ټول مشرقي به ویم سپینګیری راځي، مشران راځي، دلته جرګي ناستې پاستې کوي، د ټول مشرقي ځان له مومند پورې به نه دغه کوه. خانیم د کومه ځای شروع شوي، د کومه ځای پیل شوي؟ د پلار نیکه نه د خانی درته پاتې ده که تاسو
مثلا په اوس وخت کې پیدا کړي ځینو خلکو چې زورواکان وو توپک سالاران وو هغه اوس خانې شروع کړي ځینې خلک د پلرونه خانان وو موږ د پلرونو نیکونو خانان یو اصل خانې خو د نیکونو او د پلرونو نه موږ ته پاتې ده موږ موسمي خانان نه یو که موسمي خانان وای چې ته نو بیا شاید موږ دلته نه وای په دې کلي کې د ولس سره په څنګ کې نه وای نو موږ به کابل کې ماڼۍ وې موږ به په دوبۍ کې ماڼۍ وې ځایونه به جوړ کړی وای خو موږ ته د نیکونو نه خانی پاتې ده او دا خانی راته داسې پاتې ده چې موږ په ذهن کې همدا ده چې ولس سره په څنګ کې اوسي د ولس خدمت وکړي او ولس په مړي ژوندۍ کې ځان شریکي همدا خانی ده موږ ذهن کې همدا ناسته ده د دومره ځمکې د پلانونو څخه پاتې دي که نه تاسو ځنې اخیست زمنګا خود پخوانه چې خانان یو خو خامخا چې خانین او زمکه بلری د نیکونو نه موږ ته د پلارونو نیکونو نه دلته جیادات پاتې دي ګوشتي ولسوالی چې دا یو سرحدي ولسوالی ده دلته تقریبا دا شل کال کېږي لا شل کال نه زیات چې د خلکو تذکيري اغستې دي مخکې تذکيري هم چا نه وي اغستې دا یو سرحدي ولسوالی ده او زمکې او کللمي زمکې دي چا سره دلته سند هم نشته د زمکو بیا دلته قومي شونه شوې دي دا ټول زمکې چې دي دا د قوم ایشلې دي هر قوم خپله برخه رسیدلې ده بیا په هغه قوم خپله په نور په ورورۍ کې تقسیم شوې دي خو دلته چې موږ کومه ځمکه د نیکونو نه پاتې وه او کومه چې موږ اوس نوره پیدا کړې کومه ځمکه هغه موږ ټوله زر خرید ده دلته اغستل شوې ده موږ اغستې ده دلته زورواکي څوک نشي کولی که موږ د وسې خاوندان یو هم چا باندې دلته ظلم څوک نشي کولی نه هم په چا باندې ظلم زیاتی کړی دی یوه غټه نښه یې همدا ده که دلته چېرته موږ ظلم کولی چا نه په زور ځمکې نیولې چا سره هم بله زیاتی کولی نو شاید دلته ګوشته کې داسې امنیت نه وی لکه دا اوس چې کوم امنیت دی او دا ولسونه کوم په اتفاق دي بارۍ لاسونه پکې نشته مر صاحب حاجي چې دی دا ندیر شوقي سړی دی اوس دلته چې راشي دی دغه ابتکار او استعداد او دغه علاقه چې دی باغ باغدارۍ سره هغه دلته په دې ځای کې سړی ته معلومیږي دا خپل حقوق لوستي خو د زراعت سره وایي ډېره مینه مې ده دغه ګلان د دې لاندې چې معلومیږي د زیړ او د خام زیړ دو د څه ماډل و ګلان وایي دا دلته یې دوځ وایي دي که د بله ځم راوړي بل هغه برسېره ونې چې سپین او سره ګلانې دي دغه هغه ته څه وایي دا زموږ کور دی تقریبا څلور نیم جریبه کې دا کور جوړ کړی اوس وخت کې خو زموږ ماشومان جلال آباد کې دي خو دلته مړی ژوندي کې موږ بیا همدلته کور فامیل هم همدلته یو اکثره ژمي موسم کې دلته راځو زما خپله رشته بدله زما حقوق لوستې دي خو د څلور پنځه کاله کې ما دومره تجربه پیدا کړله چې زه اوس د یو بوټي په کرلو او د دې په لویولو باندې او حتی په امراضو باندې زیاتره امراضو باندې زه د دې پوه شوم زیاتو انجینر صاحبانو د زراعت زما ډېر زیات ملګري دي هغوی ما سره ډېره همکاري وکړله په دې برخه کې دلته خو مختلف ګلان دي زینتي بوټي هم شته دي او میوهدار بوټي هم شته دي چمنونه دي زیات کار اوس موږ دلته موسمي ګلانو باندې شروع کړی دی تقریبا دا څو میاشتې کېږي تاسو به ګورئ دا د لیشکۍ ګلان دي تخمونه د پاکستان نه راوړي دي دلته خو دغه عام لیشکۍ وه مخکې ګلې ورکوټې وو نو موږ په نوو تخمونو باندې دلته کار شروع کړی دغه ګل چې کوم دی دغه غټ ګل چې تاسو ګورئ دا بمبربیله نومیږي څوک ورته ګیټ ګل یې وایي او څوک دغه بمبربیله یادوي
دا دلته ګوشته کې به دغه ورکی ګلان ښه نتیجه ورکوي، ځکه دلته هوا ډیره یخه نه ده، دا ډیر یخه منطقه کې به نم کیږي. دلته څو نوه ګلان لري، تقریبا ډیر ډوله ګلان معلومیږي، او د ګلدانۍ خوال ډیرې یخې وي. تقریبا څومره ګلدانۍ به لرئ دلته چې بوټیم کې کښېنولی وي؟ دلته نو که حساب وکړو ډیر زیات دي، موږ ته همسې دقیق حساب معلوم نه دی. دلته خو مختلف بوټي دي، نو که زینتي حساب کې هم تقریبا 15 قسمه بوټي خو زینتي به مې لا زیات. همدغسې ګلدانۍ خو چې موږ کومې دغه خاورینې ګلدانۍ جوړې کړي دغه هم په سوونو دي، بار د دیوالونو غاړو کې پرتې دي، بیا به تاسو وګورئ خپله. نو دلته اصل کې زموږ خپله د پلارم د زراعت سره ډیر شوق دی، د ګل د ګلانو سره او د بوټو سره. نو د هغې یو څه اندازه هغه کړي دي، او د هغې نه وروسته بیا موږ هم نو دا ډیر چې دي دا په دې دي چې دا دوه کسه د دې شوق کوي، او هغه بیل بوټي کری راوړي او زه خپله بیل دلته بوټي راوړم. نو دلته د بوټو ډیر زیات دغه دی، د ګلان او باغداري ډیره زیات. ونې څه شي دي دلته چې معلومیږي میوادارې دي که غیر میوادارې؟ کله چې موږ دلته آبادي شروع کړله، نو د هغې نه مخکې موږ د توتانو نیالګي دلته کښېنول. چون دغه ځای ډېر زیات ګرم دی، هوا یې ګرمه ده، نو په دې خاطر مو اول توتانو دیره سازه کړله، او د هغې نه بعد بیا دلته موږ دا مینې او دا نور کار او دغه شروع کړو. دا دلته اوړی ډېر زیات ګرم وي، نو زیاتره ځایونو کې موږ دلته ګوشته کې د توتانو لوی لوی ډیرې لرو چې دې کې بیا اوړی سړی ته دېنه لاندې کټونه چې او دلته کښېني او پاسي. دغه مرغان چې تېرېږي دا کوم نوع مرغان دي دلته؟ دلته مختلف مرغان لرو، توتین دي، نورې مرغۍ دي، کورکوړې دي، حتی کوترو دپاره هم بیا بیل ځای ساز کړی دی. موږ کوترې دلته ساتلي دي، چون چې د کوترو شوق هم پلار د پخوا نه کوو. هغه خپله کوترې اوس وخت کې خو مصروفه دی ډېر زیات، خو په ځوانۍ کې وخت یې کوترې شوق یې زیات کوو، کوترې یې خوښېږي. مخکې ما یادونه وکړله چې د توتانو دیره موږ هلته جوړه کړې وه. دلته چې دی بیا دې ساحه کې د پیپلانو دیره ده، پیپل ډېر ښه سوری لري او ډېر غټېږي. په څنګ کې ورسره دلته چې دغه تاسو دغه عکسونه وکتل، دا هم یو تاریخ دی، زموږ د مشرانو عکسونه دي، او دلته انګورتاق لاندې موږ دا عکسونه دغه کړي دي. غازی امان الله خان دی، احمد شاه بابا دی، میرویس نیکه دی، ملالۍ عکس رسم کړی دلته، عبدالحمید مومند دی، مختلف زیات مشران دي. خپله دلته د انګورتاق لاندې یو کڼکۍ دي، تاسو به وګورئ هغه دلته چې دا کڼکۍ موږ خلاصې کړو اوړی، نو بیا دې کې ډېر ښه شمال لګېږي، او دلته موږ کټونه چې بیا دې کې ناست یو، البته په اوړي کې دلته موږ ډېره ناسته کوو. دلته په څنګ کې به جومات دی، او دلته د جمعې لمونځ هم کېږي، جمعې کوو دلته، دا د کلي خوا او شا خلک هم راځي، او خپله دې ساحه کې بیا موټرې ودرېږي، که کله غټه غونډه واوسي موټرې دلته ودرېږي. او په څنګ کې ورسره موږ خورما هم کرلي دلته، نو ډېر ښه حاصل ورکوي خورما دلته، تاسو بیا اوس نږدې نه وګورئ، او دا سوم کال دی چې ډېر ښه حاصل ورکوي. قدرمن لیدونکو، دلته چې موږ د دې خانې صفت کو، هغه دا ده چې دلته د خانې چې ده په دسترخوان باندې کېږي. دسترخوان باندې باید د جامعې یا د ټولنې د هر ډلې خلک راټول شي، غریب، بیچاره، کارګر، ملا، عامی، خانان، مثلا غنیان، فقیران، ټول راټول شي، نو بیا موږ دوته خانې وایي.
یو هغه کسان دي چې یوه مهمانخانه لري فقط د ګټې د ساتې لپاره بیا هغه مهمانخانه چلوي که چانه یې ګټه وه نو ډوډۍ ورکوي کنې هېڅ نشته. دلته یوه لویه اشپزخانه ده، دلته د خان صاحب ده و یوه یې هم نانبایي ده، تقریبا نیمه ډوډۍ پخېږي لکه د کابل په ښار کې د یوې نانبایۍ او دیګونه خو بار دي نه پوهېږم د چی پخ کړي. اشپز کاکا نوم دې چی دی؟ احسان الله. چی دې بار کړي دي؟ چی دې پخ کړي نن؟ نن خو مونږ لوبیا هم پخ کړي، سبزي هم پخ کړي، پسم پخ کړي دي، وریجې هم پخ کړي. دومره څومره ډوډۍ پخوئ د څو کسانو دپاره یې پخوئ؟ مېلمانه وي، کاریګر څومره وي؟ دا 200 خو مونږ روزانه پخوو، بیا چې مېلمه راشي مسخت 450 ډوډۍ ته زمونږ خبره رسېږي. هو، دې سره دغسې دېږ مونږ کوو، غوښه یې مثال چرګانې ورپسرا تېر شه لوبیا مثال سبزیانی هر څه پکې شته. روزانه دا مونږ پخو که مېلمانه وي که مېلمانه یو کني بس پخوي بس پخو مونږ بس دا ډپټي دا تاسو ډوډۍ دي څومره کسانو کېږي ورځ مثلا کراشي 200 کسانو کېږي؟ مو بالکل کېږي 200-300. ښه، یعنی دلته خو کوم ډول مېلمانه راځي؟ دلته هر څوک راځي، خوار غریب ټول راځي. خوار غریب ټول راځي؟ خوار غریب هم راځي، چې خل راځي چې بیا بس قد دي سیال لګي او چې ګردي راځي. او رئیسان او مثلا دولت کسان چې راډیو ته چای پخوي او دو تر رقم شینه پخو، روش پخو، کړي پخو، وریجی پخو، پشاتی شي یخنی پخو، قسم قسم شینه او که ملمانه نوی بیا چای پخوي، یعنی ملمانه معلوم نوی او ناس ناصافه څوک راځي؟ ناصافه مون خو بس هغه یو ورځ غوخه او بل ورځ دادی بل ورځ سار لوبیا دا شینه پخو دي خپل پرسونل لپاره. که یو مسافر راشي دلته ډوډۍ خوړلی شي؟ یار څوک خوړلی شي؟ آزادانه خوړلی شي. تاسو څو نفره یې اشپزان او نانبایان؟ مونږ خو شپږ کسان یو. شپږ کسان یو؟ د شپږ کسان دایم د میاشتې دلته کار کوي؟ ټول عمر کار کوو، کالو سر کالو سر کار کوو. تاسو خو بس هلکه د پیرکې داسې یا لکه د یو غونډ منډ داسې اشپزخانه هم ده؟ نو دا خو بس مونږ مېلمه دي دلته راځي، بس خوار غریب ټول راځي، مسخت نور خلک هم راځي. په نورو ځایو کې داسې ډوډۍ مړۍ پخ کړي دي بل چا سره بل خانانو؟ نه نه نه، بل ځای کې داسې ډوډۍ نشته. نه نه، دا دا خو خپله لږ خورئ که ډېره، هغه اصلي سمې سمې غوا کې ځان ته پټوئ؟ نه، مونږ چې پخو کو مونږ دومره خوراک نشو کولی. چرګان مرګان نه شو خوړلی؟ نه نه، مونږ پخلي کې داسې بس هغه مونږ خوړلی نه شو خوړلی. که د اشپزي دې وښه دې یو قربان تفظ زده چې راته ووایي چې یو قربان اشپزي سخته ده یا اسانه ده؟ نو وبه یې یو دته رمی نری دردونه وکړه لکه دیوال چې زلزلې ویلی وینا پخوا به کله کله غام و اوس مې ډېره شکروندې پکې کوم عشقی لال مینا بازار دی دغه مانی دی رنگینی نما رانا جدا د مینی یار دی او ځکه مې دي په مخرودونه ځوانانو لږې مت په کار دی مالی د خود وزارونه ځوانانو لږو مت په کار دی او ځکه مې دي په مخرودونه. دا اجره مونږه مومندۍ اجره جوړه کړې ده، یو شل متره اوږده کوټه ده، د خټه کوټه هم جوړه کړې ده او په دې کې کټونه دي،
میزونه میخي ټوپکې پکې دي. نو کله کله دلته به سړی جمع او اوړی دا ډېره یخی، نو کله جمع کې دی بخاری ولګوه میلمانه راځي دلته هم بیا یو څه وخت تېری، یعنی دا بېله یو حجره ده، کلته میلمانه ډېر شي دلته هم راتلی شي. بیا دلته دې سره په څنګ کې مونږ یو دوه چمنونه جوړ کړي دي د ناستې دپاره، او ورسره دغه کمی ونې چې تاسو ګورئ دا د پیپل او د جامنور ونې دي. د جامنور بیا ډېره ښایسته میوه هم لري، داسې غوښې میوه کوي توره غټه غټه. نو خپله دا یو د سوري زیم دی، د اوړي دپاره ډېره غټه دیرم ده چې لاندې ټیکټونه چې اوړي کې، او دا کوټه چې د خپله جمعې کې مونږ استعمالوو بخاري پکې لګوو ډېره ښه تودی، اوړی بیا ښه ډېره یخی چې پکې پکې لګېدلي، او دا د خټې کې خو داسې کمال دی چې دا جمعې ګرمه یا اوړی یخی ښه. دا دې حجره کې مونږ یو دا پلپ هم لرو، دا یو تاریخي پلپ دی، ډېر د پخوا نه پخوا جوړ شوی دی، دا هم یو تاریخ دی د مومندو. دا دلته دې حجره کې ایښی دی. د اشپزخانی نه وروسته بیا بېله قراره دلته دا خس پراته دي، زمونږ قصابخانه ده چې کله مال مال لاله وه، او دلته دې کوټو کې سامانونه پراته دي، زمونږ چوکۍ دي، تجیرونه دي، او پتیلې دي، دا سامانونه ونه چې کله مړی ژوندي کې پکارېږي زمونږ خپل هم پکارېږي، او کله که د دې ولس کې مړی ژوندی نو هغوی ته هم بیا ورکوو، د دې ځینې وړي او خپله مشکل پرې حل کوي. دا اخوا حویلۍ چې ده دا د مال مینه ده، هغې کې کوټې دي او برنډه ده، نو مال اکثر زموږ خپلې غواګانې داسې د شیدو دپاره نه ساتو، خو د لالې دپاره مال دلته شته دي، او سارانې دي، او چرګان دي، او پیلمرغان دي، او دغه مال د لالې مال چې د سیرلي دي، وخسي دي، وري دي، دغه شیونه دلته ساتو. زمونږ غټه باغداري چې کومه ده، عصري باغداري چې ده، هغه د دې ځای نه پیل کېږي. دلته چې وردګ صاحب ما کله کار شروع کوه، دلته شګه او کاڼې او اوبه هم نه وې، دا ځای ډېر زیات وچه ساحه وه بیخي، یعنې داسې درته ویم چې دلته مرغۍ جل والې، اوبه نه وه بیخي، خاوره نه وه، یو شی نه و. ما چې کله دلته باغداري شروع کړله، زید دوستان به زمونږ راتلل، دلته ماته ویل تاسو لیونۍ شوی که څنګه، په دې وچ ډاک کې په دې کاڼو کې نه خاوره شته دی نه اوبه شته دی، ته دلته لګې ته ویل چې دلته مالټې کرمه باغداري کومه، دلته خو مرغۍ جل وهي. نو دې ته به مونږ خاورې راوړلې د نورو ځایونو نه، ته خاورې راوړلې او سام ویستله، کویم ویسته دلته. بیا د هغې نه بعد مونږ دا په لختي وکوو چې بیا ما وکتل دغه اوبو مشکلاتو سره زه ډېر مخ شولم، ځکه دا ډېر غټ پټی دی، دوه شریبه پټی دی، یو کوی پې وسه نه کېدله. نو د خپلو دوستانو سره هم دا موضوع شریکه کړه، هغه و چې بیا د غازي سعیدي په نام باندې یو دوست و زمونږ. نو بیا دې ساحې ته راغی مونږ سره، دلته دا ساحه یې وکتل چې سیستم به دلته څنګه کامیاب شي، دا یو یو سې غټ بوټی دا اوبه کې. نو یعنی ټرای وه ټوله مونږ په خوشبختانه چې ډېره ښه نتیجه یې ورکړله، او نن نه تاسو دغه باغ ګورئ چې ډېر زیات تور او ډېر زیات ښایسته د وړ معلومیږي، او دا د دې ډریپ اریګیشن سیستم برکت دی. او دې باغ کې مونږ تقریبا 2000 بوټي مالټه کېښودله، دې بل غاړې ته مو تنارنجان کېنول، بمبربیلې هم کېنولې، شګه وه بدې ښکاره کېده، دې دپاره بمبربیله کېنوله. مونږ ویل چې دغه پوله ټوله ګل شي او پوله پټه شي. نو دغه ځای کې باغداري نهایت سخته. مونږ تقریبا یو سل بوټي بیرې کرلې دي، مونږ یو شل پیټۍ شاتو مچۍ هم لرو. نو خلکو ته دام خیو او دام رواجوو دلته چې که په دې د غرونو غاړو کې
او دی وچ مو زینو کی دا بیر وکړل شي او بیا غی ته شاتو شاتو مچي پیدا کو نو دا د باغونو نم ډیر حاصل دا ور کوي د نورو باغونو نم ودارو بوټو نه لکه لیمونه دغه شفتالو دا غی نه د دې حاصل زکه زیته چې دغه دوه درې سلور کټه شات ور کوي د چکل ګلو کی نو یو کیلو د بیر شات چې تقریبا 1200 افغانۍ خرڅيږي نو دا چې دی یو پیټی ډیر اندازې پوری شات ور کوي نو بیری بل پکې خخواله دا دی په بیره کې دلته موږ د کرکنو بوټي لرو چې ځنګلي بوټي دی اکثره د غرونو په غاړو کې ډیر زیات دي کومنګ چې دا پیوند کو په دې من کار مو شروع کړی چې پیوند کو د بیری پیوند موږ په کرکنی بوټي کې ولګو او به دا وبوتم ضرورت نه لري ځکه هغه خپل کرکنی بوټي چې دی ځان ته وب پیدا کوي او ځان ژوندې ساتلی شي نو د عام خلکو لپاره دا ډیره مفیده ده چې کرکنو بوټو ته یا د غبیرو بوټو ته شاتو مچۍ واخلي او خپلې غریبي پر روانه کړي دغه سیمه کې منګه یو تجربه کې پارک تصمیم نیولې چې پارک پکې جوړ کړو د دې موسمی ګلانو د پارم غړ غړ ځای نساس کړي دي حتی پوارو د پارم پروګرام دی دا غواړو چې دلته د منطقې ځوانان یا د ټول افغانستان ځوانان به ویم چې هر سړی کار کس راځي نو دلته باید د ګلانو او د چمن او د پوارو نه خوند واخلي دلته سره موږ یو ځای شو د خلکو سره دا پارک مزیت نظر پدې کې دی چې موږ د خلکو سره څنګه ناسته پاسته د منطقې ځوانانو سره او د نور ټول افغانستان ځوانانو سره یو ناسته او یو دغه ولرو او دا خرماګانی چې دا سلدار خرماګانی دي دا موږ د لاور نه دا بوټي را انتقال کړی دي دلته نو دغه پارک صرف د میوادار بوټي هم دغه خرما دي نور ټول چمنونه دي موسمی ګلان دي او پواری دي یعنی دغه متډیر غټ دی تصمیم خو نکه څنګه چې دغه د مالټو غټ پټی کې کامیاب شوم او ان شاء الله چې په دې نور تصمیمونو کې به هم دغه څه کامیابی کو دې چوک کې واغه چوک کې دوه پواری دي ما غوښتل چې دلته دې چوک کې د ناکامورا یو مجسمه سازه کوم چې داغي مجسمینه به وبم را رواني او د پواری شکل بم ورکې د ناکامورا غه عکس او دغه بمي ځینی علما او به دینه زمونی کلمه وای چې مجسمی او دا خنه دي نو بیا می د سې اراده وکړه چې د ناکامورا پارک چې کوم په جلال آباد کې دی هغه کې چې کوم رقم پواره ده هغه پواره بدل ته ډیزاین کوو په دې چوک دلته د دې پارک سره په څنګ کې مونږ لوی د چنارونو ډیره جوړه کړې ده چې تاسو ګورئ دا ډیر زیات کټونه اخلي که دا سره خپل کې د سې ورش نو لاندې ډیر زیات خسته سورې جوړي په څنګ کې د دې سره اته قلاګانې مونږ دوه تجربه قلاګانې جوړې کړې دي چې دا زمونږ خپلې مینې دي مونږ تقریبا لس ترونه مې دي مونږ ټول یو ځای اوسېږو نو که چېرې ته څه وخت کې هغه کور کې مونږ ګڼ شو او نه ځېږو نو بیا به مونږ یو کس دې مینو ته دغه کېږو رابدلېږو دې مینو کې بیا اوس وخت کې یو جریب باغداري کړې ده ترکي ناکم کرلي دي های ډینسټي باغ هم جوړ کړی دی یو مینه کې په یو مینه کې میټه کرلې ده چې میټه دلته ننګرهار کې نشته دی مونږ دلته کرلې یو جریب چې په دې باندې مونږ یو امتحاني دغم کوو چې دلته نتیجې څنګه ده خو خوشبختانه ښه نتیجې ورکړې ده یو جریب چکوترم کرلې ده یو جریب هم انار کرلې دي د امریکې نه یو قسم ورایټېنې راغلي درې ورایټېنې دي بيدانم پکې شته او دانه دار هم دي درې ورایټې ده
دلته د پارک نه دا لګه جګه منطقه ده، دلته پیپل ونی کینه ولې دی او دی لاسته به د برانډر راځي. نو دې ځای هم داسې اراده کړې چې دلته باغي وش ساسکو سارانه او دغه نور ځانې ماڼې چې څه شی کوم سره موږ شوق لرو ډېر شیونه دي مختلف، هغې دپاره دلته کوټې سازو او دغه ځای ورته بیا چمن کوو، یو ته شوتل موتل یو څه شی ورته کرو، په همدې کې به ګرځي او د دې نه جال تاووه دې کې به باغي وشي. د دې نه بیا پاس ځای چې دی بیل چمن دی، هغې ته به ورشي دلته حوض او بیل د ناستې ځای دی، منځ کې به یې باغي وشي، لاندې به پارک شي. دا خپله یو تفریحي ځای دی، دلته مونږ د لمبا حوض ساس کړی، تقریبا 6 متره اوږد دی او یو 12 متره سور لري. بیا په څنګ کې مو سره ټالونه دلته دغه کړي دي چې دا یو ساتیری ځای دی، هغلته به یو بل لوی ټال لرو، یو 10 متره لوړ ټال لرو. نو دلته خپله یو ساتیری ځای دی او دغه ځای کې مو داسې اراده ده چې یو شیشهخانه سازه کړو، د دې په سر باندې به بیا پاس ناستم کېږي، یو تشناب ولري، حال دا چې تشنابونه خو اوس وخت کې د دې دې ځای کې نشته دی، خو مونږ داسې اراده ده چې دوه درې تشنابه سازه کړو، ساز کړو چې دلته د حوض کې څوک لامې دلته کالي مالي بدلوي، نو د دې په خاطر باندې به دوه درې تشنابونه دلته سازو. دلته چې سل وړ وخیږي که څه هم بیا هم وایو چې دغه سیمه ټوله دښته وه، داسې ریګونه وو لکه دغه ځای چې معلومیږي، خو د انسان د لاس زحمت او کار دی، تکلیف یې دی او فکر یې دی چې اوس دغه د شین شوی دی، ښې ونې کېښودل شوې. دغه ونې ټولې په یوه نوي سیستم باندې اوبه کېږي، هغه چې د فایپ او یا د قطري سیستم دی چې دا د بهر نه راغلی او دلته یې ډېره ښه نتیجه ورکړې په هغو ځایو کې چې هلته اوبه کمې وي. دوی وایي چې دلته موږ یوه بمبه ویلې وه چې تقریبا 9 جریبه یا 10 جریبه ځای په ډېر تکلیف اوبه کوه، اوس مغه یوه بمبه تقریبا 80 جریبه ځای اوبه کوي په دغه قطرۍ سیستم باندې. او بل ښه والی دا ده چې د قطرۍ د سیستم هغه اوبه په یوه معینه اندازه باندې دي او دندې ګینه زیاتی ګینه. نو دغه سیستم ډېر د ونې لپاره ډېر فایده مند دی. دوی وایي چې وده وده کې کا مرض او تکلیف هم نه ورته پیدا کېږي. نو دغه ځایونه چې ګورئ دا اوس دغو قطرۍ سیستم په اوبو باندې اوبه کېږي. دلته چې زه ولاړم دې چوک کې، د دې څلورو خواو ته باغونه دي، دغه باغ چې دی تقریبا 600 ونې دا یوریکا نومیږي، دا اوړی رسیږي، د دې ډېر ښه غټ لیمو دی، نری پوټکی لري، جوس هم زیات لري، مو دی دام فیمینیلو لیمو دی او بهترین لیمو دی، دا دوه خو دا دواړه یو شی دي. دلته مو وردګ صاحب امونو باندې کار کړی دی او 3 جریبه امون هم کرلی دي. اوس وخت کې دا مونږ جمع به دا یو 3-4 کاله چې کله جمع کې ډېره یخنۍ راځي دا به پټې، ځکه دا یو قسم ته د شپې چې دا کوم شبنمي او پر خوریږي هغه دا پاڼې وچوي. نو دا به تقریبا یو میاشت یوه نیمه میاشت په دې ټانټو کې دا ډېره خواري غواړي. مونږ پروس کالم پټ کړي، اوسه کالم بیا پټ کړل، نو یو کال به بیا نور هم خواري غواړي. دلته هم مانیم ځکه کار وکړو چې دلته مونږ په کور کې یو بوټی لرو، یو شین شنه امونه کوي واړه ګرد، ډېر زیات بهترین امونه دي، ډېر خواږه امونه دي. نو مونږ غوښتل چې دغه امون هم دلته رواج کړو، شاید نتیجه ورکړي، که دلته کامیاب شو نو بیا به دې نه په ټوله ګوشته کې په ټول ننګرهار کې خورو. د نارنجانو د باغ نه وروسته مونږ بیا په مالټې باندې دلته کار وکړو ګوشته کې. دلته مالټه ډېره ښه نتیجه ورکوي، اقلیم او دغه ټول شرایط برابر دي. نارنجان چې کوم وو په لغمان کې او په ننګرهار کې په کونړ کې کرل شوی دي، نو زما په نظر دا به بساینه کوي زمونږ د بازار، زمونږ د خلکو دپاره. نور د دې نه ایسته باید مونږ په مالټه، په لیمو او په شفتالو کار وکړو، ځکه چې هر کال زمونږ ننګرهار به نه یادوم، ټول ملک به یادوم چې هر کال افغانستان ته د بهر نه شفتالو او مالټه او لیمو په زیاته اندازه باندې راوارېدېږي. نو په دا چې ته مونږ خپل باغونه د مالټو ولرو، د لیمو ولرو، د شفتالو باغونه ولرو، او دغه کمی پیسې چې زمونږ د ملک نه وځي او دا په دې ملک کې پاتې شي او مونږ دومره حاصلات ولرو چې زمونږ ټولو خلکو ته ورسیږي، نو دا به ډېره مفید وي.
باغونو غخیرانه نقطه ده دلته منګه یو د سبزیانو یو تجربه قتله رو خود دې سره په سنگ کې دازه چې ولاله مدغه ځکه منګه یو بل چمن جوړ کړی دی په دې سره خوا کې مې به وشپسخانه جوړ کړی ده او یو چوپال سازه ودلته نو دا د سیو زیاده چې غنلان د خوجری او دیری ډیری دی خودلته کزمنګ همزول یو ځوانان راشنول ته اکثره وخت مشران ناشتي نو دوی کولای شي چې به د غزین استفاده وکړي د ځوانان دلته خپل اشپزخانه مې په دې خاطر جوړ کړی کړي دي سبزین خپل تازه سبزین چا خوخیږي ځان ته چی په خیه نو په خپل لاس په خیه ځینی خلک میلی کوي په دې باندې چرګلالی مال لالی نو چونه غزیا ډیر زیات لري پات شو او اغه زینه دیګونه میګونه راوړل نم دلته سختیږي دلته مې په دې خاطر خپل بیل اشپزخانه جوړ کړله د کې وټول وسایل هم دلته برابر کو سیخان به برابر کو د سکرو زینه چې دلته اوریتی کیږي او په څنګه کې وسره جوسری دغه کوه کدا ستابری د دینه و جوس جوړو دلته ستابری باندې موږ ډیر کار کړی دی نو دا د سیو د میلی او د تفریح زیاده خو البته د ځوانانو او د زمنګ د مرګډي انډیوالان مل تر ټولي دا اته تجربه ساحه ده دلته لومړی موږ خرما باغ وکړ چون دا خرما بوټي چې دی دا یو بل سره ډیر په ډیره فاصله کې کرل کیږي نو منځ کې دي کې موږ خاورې واچولې د بل ځینم خاورې راوړي اغه خاورې چې دلته واچلې اغه کوم دغه وکړل د سبزیانو لپاره پښتې سازه کړلې دلته چې کومه سبزی مونږ کړل د ټول مونږ ډریپ اریګیشن سیستم باندې کړل د پیپونه مت تیر کړی دي چې د اوبو مصرف مونږ کم ووسی په دې کې مونږ مختلف شینه کړل دي اول سر کې مونږ د استابری وکړل د هرات نمرا وړې و چې ډیره ښه نتیجه ورکړي استابری دلته توتی زمینی په دویم قدم کې دلته مونږ ټیپر کړل دي گازریم کرلی دی گلپینم کرلی دی دنیا او نانا او گشنیز او صابم کرلی دی دی خواته لاسته اوګه مانیم کار کړی دی دل ډیره خانه تی جوړ کوي اوګه دا ټول په پیپونو په سیستم باندې ډرپ سیستم باندې مونږ کړی په دغه ساحه کې مونږ یو گرین هاوس هم لرو اوس وخت کې مونږ بادرنګ پکې کرلی دی د زیلې والا بادرنګ دی ډیره خانه تی جوړ کوي تقریبا یو بادرنګ بوټی چې دی تر 15 شونه د دیشتو پوری بادرنګ نیسی د دې سره په څنګه په همدې گرین هاوس کې چې دا بادرنګ کله ختم شول سمدستي دی چې موږ رومیان کړو د زیلې رومیان دی هغه بزغلیم وسنا چولې دي تخمونه راښنه شوې دي نو چې کله دا بادرنګ لري کو به رومیان بزغلی کړ انګور دلته موږ تقریبا یو جریب ساحه کې کړل دي درې سالو ورایټینم کړل دي دا ګورو چې نتیجې څنګه ده اوس وخت کې خو انګورو خن نتیجه نه دا ورکړي چې موږ دلان کور کې کوم کړل دي وجره کې خدا نور ورایټین دي موږ یو کدا چې ته نتیجه ورکی د دې لپاره به د چیلی سیستم سازه و په ایست زینو کې د تپای لګیږي هر بوټی ته به پاس سیمان تیریږي پاغي ما اندازې لید دي تیریږي نو دام یو امتحاني کړل دي چې ګورو نتیجه څنګه ده دلته په ګوښته کې شفتالو ډیره ښه نتیجه ورکړي ده خاص کر و چې زموږه شفتالو ډیر خوږ شفتالو میوه ډیره خوږه راځي په ننګرهار کې عموما شفتالو زکه ډیره ښه نتیجه ورکړې ده چې کوم وخت کې په ننګرهار کې شفتالو رسیږي په دې وخت کې پاکستان شفتالو ختم شوی او کابل کې لا شفتالو نه رسیدلې نو مارکیټ کې شفتالو نه چې کوم وخت کې زموږ شفتالان ورسیږي او دا مارکیټ ته لاړ شي نو ډیر ښه په خرید خرڅیږي او ډېرې مختلفې ورایټیانې دلته نتیجه ورکړې ده لکه فلوروډاکین شو فلاوایډ شو الیګرین شو مختلفې ورایټیانې دي چې ډیره ښه نتیجه ورکړې ده دلته خپل هر باغ ته باید یو د باد د کنټرولولو لپاره یو شی کدا ونی وکړي غاړي ته یا د خټي دیوال خو ډیره بهتره چې دا باغونو ته باید د خټي دیوال و نه وسی مونږ خو خیر امنیتی مشکلات په خاطر مانی که څه هم امنیتی مشکلات نشته دلته خو بیا هم چې دغه باغ دا باغ کې کوم معنی ګرځي باید دا محفوظ وسی او دا ساحه هم را بند کړی دا دلته په خو مونږ د سکار کوو چې سنکاری بم کوله د تیګي او بیا بم خټه کوله چې په دې باندې ډیر زیات مصرف راته نو اوس وخت کې مونږ د یو نوی طریقه باندې کار کړی دی چې دلته گرین وال باندې کار وکړو یو نیم سو متره دیوال دلته مونږ اوس گرین وال باندې کار کړی دی نارنجان هم کړلی دی دا په متر کې یو دانه نارنج هم کېنولی دی د وخت سره یو کال دوو کې دا خپل یو بل کې ورځي دا چې خپل یو بل کې ورشي د دې نه بعد بیا مونږ قینچي باندې دا دواړه طرف ته کټ کوو او یو شپېته سانتي دغه پرېدو دا سوري دا به درې متره مونږ لوړ پرېدو بده کې به خپل دروازې لګو نو دا یو مکمل دیوال شو
دا هم میوه مونږ ته راکوي، هم شینوالی راکوي، هم دیوال شو. دا دیوال د خټې دیوال سره فرق دا دی چې په هغې شاید څوک راواوړي، خو په دې منځکه څوک نه شي راوختی چې دا ډېر غټ تغظیم لري. او بل دا غټه فایده باغ ته دا کوي چې دا وینډ بریکر دی، دا د غټ طوفانونه راشي، دا یا دوله راځي، خاوره راځي، دا ایساروي او سلو کوي چې باغ ته نقصان ونه رسوي. د مشرقي ولسونو ته پیام دا دی چې دلته سترس ډېره ښه نتیجه ورکوي، شفتالو ښه نتیجه ورکوي، خورما ښه نتیجه ورکوي. په دې باندې باید کار وکړي او په غټه سطحه باندې کار وکړي، سرمایه خپله دلته مصرف کوي. که تاسو یو سل جریبه باغ ولرئ، خصوصا دا پیغام مې هغه خلکو ته دی چې د وسې خلک وي، پیسې ولري، دلته تاسو غټ غټ باغونه ساز کړئ. زموږ هر شي کې ډېر زیات کمبود لرو. نو د ټولو ورونو نه مې دا غوښتنه ده د ورور په صفت باندې چې لکه ما چې نن دلته خپله سرمایه مصرف کړې ده او خپله خواري کومه دلته، دا د دې ولس دپاره، د دې وطن دپاره، او د وطن سره د مینې په خاطر باندې دلته زه زحمت وباسم او خواري کومه چې خپل خلکو ته یو کار پیدا شي او خپل وطن هم ګلې ګلزار شي.